دونوں بچوں کو بھی مارا ہے، بیوی کو بھی مارا ہے. دلته به موږ سره اکثر له د شپې کېناستو ښه گپ شپ او داسې څه کیسه په هغه شپه هم نه ده شوې نه یې څه داسې څه ویلي دي کہ جھگڑے بھی تھے گھر میں اور فائنینشیل ایشوز تھے. یہ ڈرائی فروٹ کا کام کرتا تھا اور پھر اس نے اپنے بھائی کو اطلاع دی کہ میں نے اپنی بیوی اور بچوں کو مار دیے اور جلدی آؤ ورنہ میں اپنے آپ کو مار دوں گا. شپې چېرته تللي هوټل موټل د ماته وګوره په کسانو چې شپې هوټل ته تللي روټۍ بار خوړلې ده یہاں پر صرف 1 لاش پڑی تھی ان کی پدلی حیدر کی بیوی کی. آپ کا بالکل اس کے سامنے ہی گھر ہے، کوئی فائرنگ کی آواز سنی آپ؟ نہ جی بالکل نہ. کافی عرصے سے ان کے مسائل چل رہے تھے اور فائنینشیل ایشوز زیادہ تر کہا جائے. خوشحاله زندگی تیروله چې دلته وته کاله کېږي چې دلته راغلی کنه د خپل گاډي اور سره او دوه ماشومان چې څه ټایم وړي نو هغه هم به سیریس وي، هغه په هغه ټایم وفات شوي وي. کسانو تاسو غي چې نه ډزې شوې نږدې کورونه دي کنه ډزې به شوي خو لکه نږدې نه خو آواز نشو ورتله ضرور ته دی نو ویل نو بدامړي به پراتو نو چاته پته نه و سره خوشحال وي او زه تکلیف ورته نه وي او ځان ولي پوه شوې تو لارچ پہنچنے سے پہلے راستے میں وہ ایکسپائر ہوا تھا. ټول ورپسې خپه یو بس دا ټولې کوڅې ماشومانې وي ټوینزو کنه. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں ہوں احسن اوان اور آپ دیکھ رہے ہیں آج ڈیجیٹل. ناظرین آج میں موجود ہوں ترنا فارم کے علاقے مسلم سٹی میں. میرے عقب میں آپ کو یہ گھر نظر آ رہا ہے. یہ گھر کبھی محبت کی خوشبوؤں سے مہکتا تھا، بچوں کے کہکوں سے گونجتا تھا، لیکن آج خاموشی ہے، ایسی خاموشی کہ دل چیر دے. جی ہاں، میں بات کر رہا ہوں اس گھر میں پیش آنے والے اس افسوسناک واقعے کی جس میں شوہر نے اپنی بیوی اور 2 جڑواں بیٹیوں کو بے دردی سے قتل کر دیا اور پھر خود کو بھی گولی مار کر خودکشی کر لی. یہ واقعہ کیسے رونما ہوا، اصل حقائق کیا ہے، ہم اہل محلہ سے بھی بات کریں گے اور پولیس آفیشیل کا موقف بھی لیں گے. ہمارے ساتھ ہی رہیے. جی ناظرین، اس وقت میں چمکنی کے علاقے مسلم سٹی میں موجود ہوں. ہمارے ساتھ ایک بزرگ موجود ہے جو اس متوفی کا ہمسایہ، ان سے بات کرتے ہیں. آپ کا نام کیا ہے؟ محمد آصف. یہ کیا ہوا تھا؟ یہ بھائی کو فون کیے، بھائی کی زبان کی بات ہے کہ مجھے فون کیا کہ میں نے دونوں بچوں کو بھی مارا ہے، بیوی کو بھی مارا ہے، اب تم جلدی آؤ. اور بس وہ آ گیا تو سب. جب بھائی آیا تو چاروں اندر مرے؟ اندر مرے. یہ تو اسپتال میں تھا. اس وقت زخمی تھا؟ وہ زخمی نہیں تھا، بس ایسی وہ خانہ پوری کے لیے لے گیا. آپ کا بالکل اس کے سامنے ہی گھر ہے. کوئی فائرنگ کی آواز سنی آپ؟ نہ جی بالکل نہ. رات کے واقعہ صبح؟ نہ بالکل نہ. اس ډیر شریف کورنۍ له ډیر وخت نه موږ سره دي، اتو کالونه لسونه. کاکا دا راته وایي دې علاقه کې څومره وخت نه به دې اوسېدو؟ اتو لسو کالونه. څه جګړه، څه خچا، څه ایس خپلو کې ښځه خاوند څه شور شراب؟ چرم نه. اوس څه وایي تاسو ورور سره به ملاو شوي؟ نه زما زوی ورسره ملاو شوی هغه وخت دننه. هغه ته څه وویلې؟ هغه هم دا خبرې بس دا تاسو چې کوئ هم دغه خبرې وایي چې د مالي لحاظ سره لږ کمزوري شوی. بس داسې اورونو دلته ملګري دغه مخامخ حجره کې د هغې داسې خپلو کې پې ګپ لګولی چې مالي بحران راغلی ډېر سړی پریشانه دی. او دې کور کې صرف ښځه خاوند او 2 بچیان؟ بس نور څوک نه. او پر بل څوک دي؟ او په کرای اوسېدل؟ په کرای اوسېدل. دې علاقه کې مخکې داسې څه واقع شوي؟ نه جي داسې خاص نه ده. اوس دې واقعې نه پس ته د علاقې والا څه وایي؟ هغه خو به لکه ټولو ته پته ولګېده، ټول سار دنیا راغلې وه، ټوله کالوني خبر شو. هلته پولیس ډېر څه راته نو خلک اریان وو چې څه چل دی، ټول علاقه راله. همدغه یو بیان دی چې بس خودکشي ده. که دې خپل ورور ته سوال جواب نه کړی نو به دا مړي بدن نه پراتو؟ نو خود نو څوک چې څه خبرو. او د کوم ځای دی دا؟ دا د ایمانکوټ نو ښار باندې. اس مڑی یوڑل اوڑی ریالتا ہے. اس وقت میرے ساتھ اس علاقے کے ایک بزرگ موجود ہیں، آئین سے بات کرتے ہیں. کاکا ډیره مننه. خپل نوم راته ووایئ. حاجي وکیل خان. دا خلک لکه دا څنګه واقع شوی دا؟ یاره دا خو
چې موږ سهار اوچت شو کنه نو پولیس والا هم راغلي وو د کسانو تپوس کوي چې نه ډزې شوي دي نږدې کورونه دي کنه ډزې به شوي خو لکه نږدې نه خو څه اواز نشي اورېدلی نو هغه کسانو چې یاره اواز راتلو د ماشومان خپله کوي جګړې څه به وي نو تقریبا لږ ساعت بعد یې ورور راغلو دروازې یې وټکوله چې یاره ګیټ کولاو کې پوه شوې او چې وموږ د کسان دوی ماشومان او دا ژمدي وو کنه او د فضل نوم یې دم ژمدی و دا یې وړي او زنانه دلته پاتې شوه نو د کس ډېر څه وخت چې لکه رور یې رالو زنانه مړه وه ماشومان او دا چې کوم فضل دې زخمیان وو دا یولو ولته هسپتال ته په هسپتال ته یولو نو بس هغه دې ته به یې څنګه لګولو د اکسیجن خو چې دی وفات شو کنه نو نور خو دې خوشاله زندگی تیروله چې دلته وته کاله کېږي چې دلته راغلی کنه د خپل ګاډی ورسره او اکثر به هفتې نیمې کې دراز ولا راغلو پرسل ورسره او دې به کور کې موږ بدله پیسې ور سامان مونږ دی وسره واخلا کنه نو په ظاهر هغه د دې په څو قرضدار راغلی چې قرضه یې ورسره موږ ته پته نشته کنه او نه د زندگی خیر ښه خوستا ګاډی ورسره راو بچي خو خوشحال دوه بچي وو کور ولی وه نو په دې علاقې کې ښه لکه ښه خوشحاله زندګي تېروله چا سره څه شور شرابه څه هوا دعوا ښه دوا سلام ټولو سره بالکل دلته کې د ملګرو سره بناس اکثر مازدیګر روژې کې چې دلته به رجامات او کسانو سره کولو اصلي روټۍ بار خوړلې ده په کومه شپه دا کار کېدو په سهار کېدلو پوه شوې نو په ظاهره خو څه د خوسه غور کېدو ښه صحیح زندگی تر خو خوشاله و نه څو قرضدار ته مو سره کور ورته ولې قرضدار راکا کنه نو خدای ته علم ده که چا سره بل څه غوي خو هیڅ پته نه لګي پوه شو لکه دا ډېر تاسو لکه ډېر عمر یې خپل زندګۍ کې همداسې چېرته واقع لیدلې یاره داسې مو نه کتلې چې یو سړی ښه خوشحال وي او څه تکلیف ورته نه وي او ځان ولي پوه شوې خو حوصلات علم د انسان داسې ټایم کې په ګډ شي پوه شوې چې کنيشته په بچي دوره ګران بچي ورمې دوره په موږ خپل بچي دی ګران پوه شوې لکه بچي په ډېر ګران لږ نه ډېر په ګران و چې ته تقریبا په هفتې کې یو ځلې هغه دراز راته شعر چې 2-3 روپۍ څخه کوي سوټ به یا به څه روټۍ پرسل ورته راتللو بار نه پیزا میزا ورته راتلله پوه شوې ټول آنلاین شاپینګ به هم کولو آنلاین شاپینګ کولو پوه شوې اکثر 2 ځلې خو ما پیسې ورکړي کړه کسانو څنګه چې یاره د دشته ما به خبرې تیر وکړي چې پیسې ورله ورکا او به په زړه درکو شی ونه واخله بابو را شی 2-3 هزار روپۍ ورکړي چې راغلو به ما نه شی یوللو او پیسې ما ته راکړلې دا راته کاکا دی واقع نه پستا په دې علاقه کې خلک سوي دي خلک ټول دا وایي ګرار سړی وایي چې د ښه سړی د سکس کې د څوک وایي چې قرضه ورته قرضه څوک په کور ته نه راغلی چې دې ورته چې قرضه راکړه کسانګي او کوي څو لا کوي 20-25 لاک ورته گاډي وو نو داسې دوره غټ کور یې وره چې هغه کرایي ولا کور یې برابر کس پاتې کېږي لاندې دا پاتې کېږي په دې شپه یا په دې ورځ یا پیله د ښځه خاوند څخه خپلو کې به شور شرابه به وه جګړې بالکل یې نه شوي دغه جګړې پوه شوې که کور کې خاموشي شي څه نه شي ویله بر د هوا آواز چاره دي ښځې آواز مو پرې نه ورتله بار پوه شوې جی ناظرین ہمارے ساتھ SSP آپریشن مسعود احمد موجود ہے آئین سے بات کرتے ہیں سر چمکنی کے علاقے میں بہت افسوسناک واقعہ ہوا ایک والد نے اپنی 2 بیٹیوں کو قتل کیا اور پھر اپنی بیوی کو مار کر خود کو بھی خودکشی کر لی وجہ کیا سامنے آئی ہے اب تک جی بالکل یہ ایک افسوسناک واقعہ ہوا اور جو اپیرنٹلی ابھی تک بتایا جا رہا ہے کہ کوئی ان کے جھگڑے بھی تھے گھر میں اور فائنینشیل ایشوز تھے یہ ڈرائی فروٹ کا کام کرتا تھا اور پھر اس نے میرے بھائی کو اطلاع دی کہ میں نے اپنی بیوی اور بچوں کو مار دیے اور جلدی آؤ ورنہ میں اپنے آپ کو مار دوں گا تو پھر الٹیمیٹلی اس نے اپنے آپ کو مار دیا سر اب تک کی تفتیش میں کیا بات سامنے آئی ہے کب سے یہاں پر یہ رہ رہا تھا اس کا تعلق کس علاقے سے ہے کچھ اس طرح کچھ سامنے آئی ہے بات جی بالکل یہ ہم ابھی ویریفائی کرا رہے ہیں اس کا بھائی بھی ادھر ہی رہتا تھا اور یہ کافی عرصے سے یہاں پر موجود تھے بالکل یہ باؤنڈری بنتی ہے چمکنی اور پھر آگے نوشہرہ ڈسٹرکٹ لگتا ہے لیکن چونکہ یہ چمکنی کی حد تھی تو FIR یہاں پر ہوئی ہے کافی عرصے سے ان کے مسائل چل رہے تھے اور فائنینشیل ایشوز زیادہ تر کہا جا رہا ہے لیکن بہرحال وہ چیزیں پھر آگے چل کر اور بھی سامنے آ جائیں گی میرے ساتھ اس وقت متوفی فضل حیدر کا دوست موجود ہے ان سے بات کرتے ہیں بہت شکریہ لاول خپل نوم راته وایي زما نوم دی محمد اویس خان دا فضل حیدر دا ولې لکه داسې چل کړه نو داسې هېڅ داسې څه واقعه سې کیسه نه وه دلته به موږ سره اکثر له د شپې کېناستو ښه ګپ شپ او داسې څه کیسه په هغه شپه هم نه ده شوې نه یې څه داسې څه ویلي دي بس اچانک واقعه وراله بس موږ سهار کې ودو بس چغې شوې چې دلته رالو
نو فضل حیدر خپل هم چې کوم دی لګېدلی او پروت و او ټیم زخمی و خو بس په سر لګېدلی و هسپتال ته یې وړو او دوه ماشومان یې چې څه ټایم وړې نو هغه هم به سیریس وي هغه په هغه ټایم وفات شوي وي او کور والی هم چې کوم دا هغه هم په سپاټ باندې په هغه ټایم باندې نو بس بیا چې کوم دی هسپتال ته یې وړل هسپتال کې مونږ دغه هغې ور انویسټیګیشن یې ورکړو چې دا وفات شوي خپلی ځان لکه دا ډېر کنجسټډ ایریا دا ډېر علاقه دا کورونه خوا په خوا کورونه دي هغې نه باوجود لکه موږ چا سره هم چې خبرې وکړې او تاسو سره به هم خبرې کوو اواز چا نه دی اورېدی د فایرنګ چې دا څه خبره دلته د دوی د پاسه بره ګاونډیان اوسېږي همسایه هغوی هم نه دی اورېدلی اواز چې دا څه چل شوی څه نه دي شوي خو بس هغوی ته هم بیا یې رور رالو هغه ور وټکولو چې راشه داسې فضل حیدر داسې کار کړی دی نو بیا هغوی ورسره یو ځای شو ګاډي کې یوړو نو هغوی هم ترې نه دي خبر دا رور ته دی نو ویلي نو به دا مړي به پراتو نو چاته پته نه وه الریډي نو هغوی مې رور ته یې پته وه چې رور یې رالو چې ویې کتل هغه چې کوم دی ټول پراتو که نه نو بیا یې ګاونډي ته ور وټکولو به را چې رالو نو بس شعیب نوم یې دی شعیب حاجي صاحب نو بس بیا هغوی ډېر هیلپ وکړو بیا یې یوړل هسپتال څنګه تا ویل چې فضل حیدر ستا ملګری مو فضل حیدر بل زموږ د دې ټولې کوڅې ټول علاقې او کېناستو پاسېدو به سر رویه کې څه بدلون راغلو دا هغه داسې څه چېرې زه به دا کار کوم نه جي نه جي ښه خوش اخلاقه خوش طبیعته انسان ته بل نو بیخي هماغه چینجز پکې سم نو والله داسې څه خبره پکې نه وه اچانک حادثه وشوه داسې دا راته چې فضل حیدر چې کوم هغه کار روزګار څه کولو خلک چې وایي ښه شاهانه زندګي به یې تېروله شاهانه زندګي ښه په ځان مې هم ښه خرچه کوله بچي به یې هم ښه ساتل ډېرې خوښه مو او خپله چې کوم دی دا پرایویټ کسټم کې نو داسې څه خبره نه ده راغلې خو الله علم دی دا هم ویل کېږي چې دا بچي ټوینس چې وي او د واده نه ډېر دا تقریبا 11 سال بعد ټوینس شوي وو او ډېر په مینې رالوی کړي بالکل دا خبره صحیح ده لکه وایي بچي چې نو خفه به و چې دا کله ټوینز شو نو ډېر خوشحالي ډېره خوشحالي ورته میلاوه ډېره بس چې چېرته به تلو بس دا منتها او میرها نوم او دا به ځان سره ګرځولې هغه پسې خو دا علاقې والا هم ډېر زیات خفه علاقې والا څه ګاونډیان ماشومان مونږ ټول ورپسې خفه یو بس دا د ټولې کوڅې ماشومانې وې ټوینز وو که نه میرے ساتھ چوکی انچارج طناف فارم موجود ہیں چونکہ یہ فرسٹ رسپونڈر بھی ہیں ان سے بات کریں گے جمیل شاہ خان آپ جب موقع پر پہنچے اطلاع ملی آپ کو کیا دیکھا آپ نے جب ہمیں یہاں یہ کچھ والوں نے ہمیں اطلاع دی تو ہم جب آ گئے تو یہاں پر صرف ایک لاش پڑی تھی وہ ان کی فضل حیدر کی بیوی کی یہاں پر جب ہمیں معلومات ہوئی تو انہوں نے بتایا کہ اس کے بھائی آئے تھے اور وہ بچی اور یہ جو فضل حیدر اس کو اٹھا کے پبی ہسپتال لے کے گئے کیونکہ پبی ہسپتال یہاں کے نزدیک ہے اور یہ علاقہ ایسا ہے کہ پشاور کے بالکل باؤنڈری ہے یہ پبی نزدیک اور پشاور ذرا دور ہے تو وہاں پر جب پبی ہسپتال میں ہم نے معلومات کی تو انہوں نے بتایا کہ بچیاں یہاں پر ایکسپائر ہوئی ہے اور یہ جو فضل حیدر ہے یہ زخمی ہے سر پہ انہوں نے اپنے آپ کو گولی ماری ہے نا تو انہوں نے ان کو ان تینوں کو ریفر کیا LRH تو LRH پہنچنے سے پہلے راستے میں وہ ایکسپائر ہوا تھا تینوں اچھا اب تک چونکہ یہ کل کا واقعہ ہے آپ اس کے بھائی سے بھی ملے ہوں گے اور ورثاء سے بھی ملے ہوں گے تفتیش بھی کی جا رہی ہے کیا پتہ چلا وجہ کچھ سامنے آئی اصل میں اس کا جو مدعی ہے اس کا بھائی شیر اکرم وہ بتا رہا تھا کہ اس نے مجھے فون کیا کہ میں نے اپنی بیوی اور اپنے 2 بچوں کو گولی ماری ہے اور میں آپ کو بھی گولی مار رہا ہوں آپ جلدی آ جائیں تو اس وجہ سے وہ پہنچی بھی ہے ٹائم پہ تو جب وہ پہنچے تو بدقسمتی سے اس نے خود کو بھی گولی ماری وہ زخمی پڑا تھا اور بچیاں تو یہاں پر میرے خیال میں ایکسپائر ہوئی تھی اور بیوی بھی تو ان کو اٹھا کے لے کے گئے اسپتال اب یہ کہ 2 موبائل ہیں وہ ہم نے لیے وہ ہول کارتوس میں لیے خون سب کچھ پستول بھی ملے موقع سے اور سب کچھ اچھا یہ بتائیے جو موبائل جو ملے ہیں آپ نے شوہر کا موبائل اور بیوی کا دونوں کا موبائل تحویل میں لیے دو موبائل ہمیں ملے ہیں ان کا فرانزک ہوگا تو تب بھی پتہ چلے گا بالکل فرانزک ہوگا اس سے پتہ لگے گا سر دس کو کوئی مسئلہ نہیں ہے بھائی بھی بتا رہے کہ یہ فائنینشیل بھی ٹھیک تھا اور ایسا کوئی مسئلہ بھی نہیں تھا اس کو یہ کام کیا کرتا تھا یہ نوشیرہ ڈرائی پورٹ میں ملازم تھا اور اس کا چھوٹا بھائی ہے حماد یہ بھی اس کے ساتھ ہی تھا تو حماد سے کوئی بات ہوئی ہو آپ کی کہ اس نے کوئی بتایا کہ کوئی ایسے یہ خفا تھا یا کچھ ایسا کچھ منصوبہ ان کا تھا حماد اور شیر اکرم دونوں بتا رہے ہیں کہ ہم سے کوئی بات ایسی انہوں نے شیئر نہیں کیا یہ شیئرنگ بھی کم کرتا تھا کوئی کسی سے شیئر کوئی بات نہیں کرتا تھا یہ محلے والے بھی بتا رہے ہیں کہ ہم سے بھی کوئی بات یہ شیئر نہیں کرتا تھا
اب یہ موبائل اور یہ سب کچھ ہم نے قبضے میں لیے اور کل اس کا رسم قل ہے، تو کل انشاءاللہ جب رسم قل ہوگا تو مدین آئیں گے، پھر انشاءاللہ دیکھیں گے، پھر تفتیش ہوگی، اصل حقائق سامنے ہی آئیں گے. بالکل جی انشاءاللہ. بہت شکریہ. ناظرین، یہ کہانی اس گھر کی ہے جس کی محبت کی مثالیں دی جاتی تھیں، لیکن نہ جانے آج کیوں نفرت کے طوفان میں ڈوب گیا. اگلے پروگرام تک اجازت دے اور دیکھتے رہیے جرم داستان.